دا چې ځان دلته ځي جوړ کړه ښه ښکلی ده نه پای کې موبایل کې ده بس دا کار کوه لګیا اوس په غټې غټې ویډیوګانې جوړوه ورکوې ما خبرې ورسره کوه بھائی دادا دا مسله ده دا به داسې حل کېږي او دې ته به دا شی لګای او زیات لګای نو بیا به داسې لګای کال بعد خو به دا چینل ویل شي که نه چې بوډاوالي ته رسي څه ناڅه خبره وځي ये अभी तुम नए कैसी लगा दिए हैं इतनी नई सी और लगाएगा इसमें ये देखो ये मेरे हाथ में छोटा सा ऐसी ये लगाएगा ये भी